أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. منگا د قرآن د فهم د پارا مبادی او قاعده اصول بیان کړو چې قرآن کریم په کوم شي د انبیاء علیهم السلام بعثت شو او په کوم شي هغه ژوند تیر کړو جدوجہد کړو او په هغه کې جګړه او خصومت سره د کفارو دي دارنگی دا قرآن کریم دا اثبات طریقے اور دا قرآن کریم دا مقصد دا وضاحت طریقے کہ قرآن اثبات پر کم طریقے کی وضاحت سن کی دارنگی قرآن کریم خطاب چا سر کی منکر سر کی کئی نداغد عقیدے دا عمل رد کی اوغت رشد ہدایت کی مومن سر کی کئی نداغد ترقی دا پارا ساحکام بیانی نیز کی منگا جنت سے دانگے دشان نزول اور قرآن دا فہم طریقے بیان کرے ہر صورت چمن شروع کو نموائی دا صورت زکولو اہم سیزون پنجلی جنہیں پنجون سیزون بانے غور سرین کی نو صورت بانے پیدیشی اور کدا پنجو کے یو بانے غور نہیں کرے نو صورت بانے نشی پیدے یو دا کہ صورت سے مطلب دے پھر صورت کے کم مسئلہ را کہ اللہ آگا بیانی لیکن منگا دا بیان ہو کہ صورت کے خود دلائل بھی دلیل کو مقصود نہ دے مقصود کا مدعا صورت کے زجر تقریب بشارت بھی ناغا مقصود نہ دی ذکر زجر تقریب بشارت کو پہ مسئلے بانے اللہ ورتی نہ مسئلہ کا مدعا نو محور مقصد صورت اغیو مسئلہ را چپاغے مسئلے دلائل ذکر کی گی تخفیفات بشارات زواجر ذکر کی گی نذکر نمک کے دا ضروری دا تیزی صورت سے مقصد دے اور دالت پوری شسرے جو صورت داورن تراخل پورے اگوری اور آگے نبات دیا جو صورت پر مضمون مانے سو چکی چرے دی صورت کی خود دلائل تخفیفات بشارات کسے امثال نو دا پس سے باندھی دا دلائل پسو دا مثالوں دسو دا کسی پسے ناغم پکوشی باندھے کہ دلائل کسی امثال ذکر کی گی اگے تمام مقصد صورت وائی سمت درال کے زاول لکم سے صورت عنوان مقصد لماذا سیقر صورت سمت سرے لدہ صورت چلو رشوئے نو اول صورت مقصد با نظام پویول مکمہ زمہ کے رز ناسم سمت دررو گن ملیان چاہتے ہوں یوں مرگری پدے باس کو یو ربی آگے عالم درخا عالمو ماتا تاچ دا مقصد لکرے نو دا بلچہ لکری دی میں نا میں تاسم لکری میں قرآن لکری دی قرآن دلائل ذکر کئی تخفیفات بشارات ذکر کئی نو ملا لکر دسا ہے جاتو میں دا خورسک لکری شی میں دے رکھا ماں سے ضرورت پڑ کے میں تیری صورت مطلب ہوا ہے تمل آئی غلط ہے میں نا خیر دیتا تم مہلت تے سبا دا وقت ہوا ہے سمت ضرورت اب نکورے اور دا بوئے تیری صورت مقصد دا ہے غلے نو یہ او پی دینے خونی کی سمت ضرورت کے دی صورت مقصد دے کہ دی مسئلے لگا طول صورت چلو لشو دے اکو سو کوئی چی داولی مقصد دی نمون جاو آئیو کہ پدی صورت کی خود دلیل دے نو دلیل خود بذات مقصود نہیں دلیل فعلم یا مدعال ذکر کئی تو صورت کی مثال میں دی مثال کو مقصود نہیں آغا خود مسئل ذکر کی تو صورت کی یارا نو آغا مقصود نہیں یارا خود پیو مسئلے اللہ ور گئی چی دا مسئلہ دے نمان اللہ دا سزا بدر کو تو صورت کے زیر دے نو پیو مسئلے دے چی دا مسئلہ دے نمان اللہ
نو خدای به دا مقام درکړي. نو مسله اوس کومه ده د صورت دین د صورت توزیع معنی تقسیم چې دا صورت په یو مضمون روان دی کنه دی صورت کې دو مسلې دي درې دي څلور دي. بعض صورتونه براشي ناغي کې وزر شان دی حکم چې په دې صورت کې درې مقصد دي او ټول صورت په دې درو مقاصد دي. بعض کې دوی نو دین چې دا پیژني چې دا صورت سو اهم مسلو ته منقسم دی ویل شوی تقسیم صورت الی مضامینها د صورت تقسیم ویش مضمون تا چې دا پیژني. دریم چې دا پیژني چې دا صورت په کومه مسلې د ټولو صورتونو نه ممتاز دی کنه نه دی ممتاز. چې ممتاز نه دی نو بیا یو ته بقره وی بل ته مائده وی بل ته توبه وی ما به الامتیاز یعنی دې صورت کې کومه مسله ده چې هغه نور صورتونو کې په دې کې نه درکړه. ما به الامتیاز چورته وي ممیزات صورتونو کې درې سلام د دې صورت مخکې صورت سره سم مناسبت ده سره بته اصل دلیوانی خبرې دي کنه خدای په دې کې سره مناسبت چوره ده. دا سلام مضامین پنځم په دې صورت کې کم ځایونه دي چې هغه لفظ مشکل دی د مفسرین خلاف دی او وجه د خلاف د مفسرین سره چې یو مفسر یو معنا کوي بل مفسر بل معنا کوي او دا غي په وجه ځان کوي کی لکه زمون فقہ کې د فقهاو خلاف دی په ګڼو مسلو کې نو په خوانه فقہ کې یا چې کوم زمون په خواني کتابونه دي لکه البدایع والثناء فی ترتیب الشرائع لکه ثانی یا لکه مختصر کرخی شروع دی ناوی کی وجہ خی یو وجہ خو عامه ده چې سبب د خلاف دا ده چې دې مسله کې ګڼه حدیث یو امام یو حدیث تقوی او بل امام بل حدیث تقوی یو امام په یو عملو کو بل په بل عملو کو اټول ماجور دی ان الله دانه چې یو حدیث صحیح دی غانو غلط دي نه مونږ ټول ته صحیح وایو مونږ وایو ائمه ثلاثه چې کوم بیان کوي هغه بالکل درستی مطابق د حدیث دي او د امام ابن فقول چې هغه اولاد نور جایز دي. دانه چې موږ تخطیه او تغلیق کوو د نورو دا خو غیر مقلدینو د خو کار دی چې هغه وي موږ حناف نه کیږي او صحیح حدیث رد کوي غیر مقلد سمانا یعنی 50 حیا نه پیدا نشانه مانا لکه د سپیغو نه بزغاپم لکه سپیغ 50 حیا نه پیږي اور څه څه غاپي غیر مقلدم یو سپیغ په حیواناتو کې سپیغ کې په بنیانو کې سپیغ شته نو سبب د خلاف سره نو قران کې یو لفظ ذکر کوي الله عام مفسرین داغي غني معنی کوي دې ته موږ مشکلات القرآن وایو یعنی هغه لفظ چې هغه مشکل دی او په فهم کې ګران دی او په سری استعبار اولی چې کومه معنا واخلي مشتبه په دې معنا چې په سری دلایل ګڼ دي یو طرف هم دلیل دی بل طرف هم دلیل دی نو مخاطب وایي چې هغه کومه معنا دیو جن موږ ته مشتبه وایي یعنی په دې استعبار اعلی د دلایل دا پنځه مضمون دي د هر صورت مقصد پیژندل د هر صورت تقسیم د هر صورت مابین امتیاز د هر صورت مناسبت مخکې صورت سره او هر صورت کې مشکلات او قرآن د صورت په مناسبتونو کله کله زب ان شاء الله د صورت لس مناسبتونه و ما قبل سره کله کله دوم کله پنځوم خو هر صورت د مخکې صورت سره په ګڼو طریقو مناسبت غني او زب هغه ته اشاره کوم سم ضرر کې ما کړی دي نو به صورت ته